د افغانستان کې لله الحمد یو کثیر القومی ملک دی چې دلته په لسګونو قومونه او ژبې شته. خو د افغانستان په اساسي قانون کې له ابتدانه تر اوسه پورې دا دوه ژبې رسمي ژبې دي چې هغه زموږ د افغانستان ژبې دي چې پښتو ده او فارسي ده، دري ده. نو د افغانستان هر ښار ته، هر کنج کناره، هر ګوټ ته چې ولاړ شو په دې دوه ژبو باندې هر څوک پوهېږي، منهج دی او افغان. البته محلي ژبې چې هغه موږ ازبکي لرو، که پشهي لرو، که بلوچي لرو، یا نورستاني او داسې نورې ژبې دي چې په لسګونو ژبې دي، دا هغه محلي ژبې دي چې په خپلو منطقو کې په هغو باندې ډېر خبرې کېږي. مګر پښتو او فارسي چې ده، دا زموږ ملي ژبې دي چې راکړه ورکړه زموږ سیاست، زموږ تجارت، زموږ رسمي دوایرو کې دا دوه ژبې چلېږي. نو بناً دا اړین دی په ټولو ښارو کې او په ټولو ولایاتو ولسوالیو کې، بالخصوص د افغانستان په مرکز کې چې کابل دی، چې دلته زمونږ ټول هغه ادارې، وزارتونه او تجارتي مرکزونه، دوکانونه، شاپنګ سنټرونه، دا ټول په ملي ژبو باندې دا لوایح لیکل شوي وي، تر څو زمونږ وطنوال د دې په دغه باندې پوه شي چې دا کوم ځای دی، چیرې ځي او څه کوي.